Rasherona, Rasherona, Ivaniwani Rasher, Little Majidan in Vanini Rasherona, Rasherona, in Vanuni Rasher, Rasherona, Little Sister in Vaniti Rasher, Kudaya Paka, Reme, Dakaram Taluku, Kuda Huri, the big Bunya Dubasi, Nadana, Dapasakam Dago, Zalime, the new Carmen Pena Hodo. او وی زانیر اته سم خان جوړ کړی دي اتم په خدای درې لږ بجې شو او دې په تاسو په وی لاواله راځي ان دوانه نه خرسي کی اتا نور کارو کې ناکامیاب یو خدای پاک ته دې به کړی راځي مړه ولا به هلو راځي نه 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 قادم رابانی روان کو پیش وی او شو کلیم نه تما جو خلو تا گورا محسوس تی تا بی غم چه تا گورا چه سنگ خرسی کتا خودی و اندوانم نده خواه او کنا ویم داس کار بو که کنا اندوانی با خرسی خوب مازیگر پوری بده تا ولی آره سیدا کنا من دیدن نه سن مخام پوری او و بسی ورزو با جو کتو مدو خان کو ما سیدا تا سیدا کارو نکه گواری کما سکار ده ولی پخل پسنده بو مسا سنگ آزو کما اندوانی با بس اندوانی مسایی شده این دوانه وخله ماما این دوانه وخله شنوشن این دوانه نرشتی ها سره سره این دوانه وخله سره سره این دوانه وخله حالا را شکل مسلمان السلام علیکم استاد علیکم سنگ علی الحمدلله این دوانه پا سودا این دو تسوی نخنی یرا زمان خدا طولی پا کردی یرا زر طولی نخرسو وی طولی نخرسو ما زما ټولې پکار دي زه ټولې نه خرڅوم نو ما ته میرون ویلې و چې ته به د مازیګر پورې ودرېږي چې ته ما نه ټولې وسې نو زه به تشې ګاډۍ ته ولاړې عجیبه خبرې کوې یاره ما ته څه لیونۍ غوندې ته به لیونۍ نه خرڅوم کوخ نیو زما ټولې دوانې پکار دي دا زه وړم رشته به دراولې ما مسلمان پاشم ها پاشا زه ټولې دوانې دې ما دې مې نه ته نه باندې مې پکار دي خو دې مسلمان خود دې باندې نه خرڅوم زه ټولې نه خرڅوم به تاسو پتا نه خرڅوم دته نیو سیال دی کوی واخلی خدای باندې بدل خرڅه کما دنه ټول نه خرڅو مزه به ما خامه پونه سی ولانی منو شنه شین دا نه ولا خدای تعالی مسلمان یوی وانه دم نه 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 دی پیرا نه پوخو نه خرڅیږي اله کا دار تو شو کاغه یو کنا مسلمان یو کسره له لوی دانی نه کنه ما ورتین من کوی یا کنه ور کړی بری وکنا نو ما خپل ټول غختن نو ما ورتین یو واخنا اله کا روز بارا نو دا ته کاری کنا ټول بر ورکړی وکنا ځاډه ما یاره ما لاله چې نه مشر نه ته نه ما دې چې دا سره نو مسلمان ته نه ته بخپنی خونه باندې ونه ویللا چې زه ما خام په پوری بو ته ودرېږي یا له کار بس مارا ته ځانیم ته دا څه کار وکنا چې دې کې رم ناکام بیا به ستا دې اسه شو څه ته خنه خو نه ته دا ورته چې مې خو نه ته نه ځه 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 سارم کوم ځای ولاله یا مسلمان دلته دي کنه نو تم ورتان وې دي دا ګټه بدل نه وي روکی ځای لاله لاله ما زه په خانه قصاب يم او دا چې کار دي کنه کار لاله لاله او کو اصل لري خو نړۍ هو خره کنه او دا چې سروي دلته تر کوم چې ته به تماشا چرپې یا دې نه دان او نو څه خبره دا کنه ستانه غټ دي تو هم د قشان شیاغه کو دیونی د کنه مسلمانه په درو کټو کې خولې نه شي او دا سي نه چې دا سي شي وي نو نه زه ځان ته ګوره کنه ځان ته نه زه ما په شان جوړه ما شاتلې دي ته ته دا خوله د لوا من تو خو سي تو خو سي لغې نو زه خو ما ته کیم کنه تو خو سي چې کی هم ته ما په شان دې لګا تاسو خو له ونیا نه زر راځم ما دا دې راوړې چې دې نږدې دې دې کنه یار دیم سروی جوړی جو کنه دغه سروی دی خو غټ سروی دی ها بچو د دې په ګور ډیر مزه تعالی خو خمی مسلمان دې له موږ تم قران ورکم او کنه دې له موږ سر چرګل ته ما ته دوا یا ساته ما ته نو اخو ما ته پته راځي تا ته یو څه په ماره لري دا د سروی چې څو پیسو دی نو دونه خو ما ګاډ راوستې دا دونه کارای ماندی تاسو نمره نو تا ما تاسو د دوه د دې لیست کې دا چې تار وی له دا سره لکه دا چې جن چلا دا چې کار کنه چې دا سړی هم ما ټوګو سره خطا نه سر کاری وایته نو خو غړي نو دا خو یوازې د مام نه کې نمره تاسو د دې 30000 روپیا یاد اوی سلمان دا چې ټیکه ټیکه کې کنه دا کې ور کې ډک کې چې سم په خوده کنه چې دا چې کار دا 30000 روپیا خو صرف د خپل سر دی ځکه مې ته پیسې نه وی غړي دې
زم د پیخار سره راوستم او 30,000 روپے دا خو یوای زمام نکیږي شو دغان ولا وین داسې کاږي چې زمانو باندې کېږي چې چې یو پیره خپسم بیا نه را پیدا کېږم ما سمې فناتیشته نو په دغه ته خو تاسو پاتې رالم کنه مې نه چې سره زمانه لګي اما تاسو مکه ته تل نمرو باچی حق الله حق پیر دې بچی حق الله حق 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 الله حق حق الله حق نم نادانا دوا کو چې خوځه شوکا ولي او کنه نو خوځو ما او کنه حق الله حق حق الله حق تیشو تیشو ملګرا بوس مارا دا دا نن کین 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 وای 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 حق الله حق حق الله حق الله حق الله حق الله حق تیشو ملګرا بوس مارا دا چې چلی تا پوسو کا چې دا څه مسئله نه کستا څه مسئله نه د سی غنره نه کین نو زما دا مسئله ده کنه چې چې تی ول منار نظر پاسي پتن دیونه یی پتو په ول نه وکړ ته غلی شکه نه زوته ویم کنه ته وته ویم دا څه کار کنه چې مور د دې وړو وړو خبرو نظر شه دا څه کار بوکی چې چې تی ول او پاسي دنه نو دا څه کار بوکی چې کله چې تی کین کنه ته په چې اونې ته خېږي چې دا یو ونی اونی نه غوړي بتا پښتو به اونی نه وبته ورودانګي شیدا یو څو اونی نه بداسي ورودانګي نو اجازه کې بګیر شي نو په چا به اولی او دا څه کارو با چې د زرو لوټو ګرځوا او باجا اجازه لري په خاطر خو دا پیسه دم کړی خا پیسه دم کړو اوس په خپل باندې اوس په چا زرو لوټو ګرځوا باجا زرو لوټ ګرځوا بیا پیسې ده نو بیا راشه بیا راشه ها یا وتې مړه ځنه نه به ښه ده وین بوس مارا نا جانه دا شکایت کنه چې جنې را ده نه مړه بس غلی شه کومه وای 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 حق الله حق الله حق الله تړې مشي تر تړې مشي کینه وعلیکم سلام کینه یې خوښه وو ته تر ستا څه مسئله ده دا شکایت کنه خوري چې ستا څه مسئله ده زه ته ومه کنه د سنونه به ته پوښ کومه کنه د خوونه به ته کې څه مسئله ده ترورو به ما پیر سی وو زما دا چې مسله راغلی ده چې د یو رشته را پسې چرته را زه یې مکنه زه یې مکنه زه یې مکنه وڅو شا کنه یا وڅو مکنه زه وڅو شا تا خوا شا مننه ها نو دا چې کاږي کنه چې موبایل دا سرهشته موبایل لا سرهشته پیسې نمبر نه لرم خو ته کې تعویز را لو کې چې رشتي را پسې راشي بس غم مکو دا چې تعویز په ځای کم کنه چې تا پسې به رشتي راځي خو دا چې کاږي چې زه په دلی او څو نمبر یې کم شي دا اغه ته مونږ دینګونو کې کنا په کانټي کوه باندې مېرل پوښو ها ته مې نمبر نه کنه نو مسل ته مې ما ته چپ چا کنه یار دا شکار دي چې 24 بدر کم کنا هغه به د شپې اوسي او په قبر کې وکړي د شپې او بجا تا په چې بابا بیا رښتې راځي سي ولدي و ته ګرانې دي و ته دي و ته ګرانې کنه انشاء ته 24 انشاء زه پټ کا چاته به خینا 0 روپۍ خوراکه کنه 1500 ورانه کا شکرانه ورکه کی دا شکرانه والے خو تعویز بدراله خکړو چې خو ریش سره پس راشي تعویز می دلیو کو دا سم مزغونته کې سړی را پس راشي چې به ډایرک وعده شمه غم کو وجه ځا ټیم مو په ځای کو شب آیا شا بیا کو خیر دی نه شخه کو کار دی و شو کو نه شو بیا نه سید زبا چا کو کار دی و شو کو نه شو بیا نه شخه خا بل غل شو دی دا نو توه یا مایا حق الله حق یا رب الله یو څو کا جګه شنورم راشي نو کار بوز مسلمان مړ خو ما نه بده کړې نو ته خو سم نه کولې نو زه خو کول نه منو تب شاو يم چې ګيره ګنا د سخت کې پردو تو سره تاسو په باندې نظر ګوري حق الله حق دا حق لکتیس کوم مسلمان حق الله حق د قشن حق الله السلام علیکم پیر سیو علیکم سلام یو لکه دوزمارا هم دوزمارا ته مونه ما خو نه دان نه ها تا نه دان نه وای چې چلني پیر صاحب وایم دونه لري نه غاره ما دا کېړه ما ته پلار کې وښلي نه نه دا شکایت کنه چې استا سم مسئله زما مسئله دا را کنه
د مارشتن کیږي دون ډیر جن کې مې کوم او یوم یوی مونکلم اجا پچا شي کار دی کنه چو شو جنیر اغلی وسی دا اغه سره بد ډیر سټو کما ها ټب د چې دا خو بد لوم اغه له د زمان نمبر ور کړي دا خپل نمبر جنیر کولې کنه جنیر د زمان دا شي کار دی دارا تو آیا کار روزگار کې کنه نه کنه کار روزگار نه کوم بس تش پدې لار غوسو کې جنا کوم تکړه تکړه دي تکړه دي تا چې کار روزگار نه کې جنا ولې څنګه کوم تا نه کوم بس پیسې ته خو ستا پیسې ته سونه پیسې لګي در کوم نه بس کار کا دلم غا تا ویز ور کوم دا نه ګو نه ور کوم دا تا ویز کنه دا تا ویز ولې شه تا ته به نه دا به بیګاله د شپې او به حق کې په مخبره کې مخبری ته بچی چې مخبری ته نه چې بیا خو ستا کار نه کیږي نو ورځې لاړ شه زه بس ورځې لاړ پیسې رو بچا رو بچا یو روپۍ نه لاړ کوم بس خیر دې مړه یو سو را کزا یو سو را دې حاجا بس ډیر شه را کزا تا زه خو دې شه دا والا بس دا بس کرې دا والا نو نه ډیر لره نه راځه بچا یا ته خو چپنې مې مشنې دې اوس یې کرې له به وخت له مجيب هم سلمانې نه بس دا سپلې نه درا کزا بچا بچا دا دې پیر شه دې دا بس دا جا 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 پیسې خیال لري ته میرا وری حق الله پر پیسې دی پکې السلام علیکم پیر صاحب وعلیکم السلام وعلیکم کینه جانې کینه وایم تاسو کا دي کنه چې تاسو څه مسالې را مسالې دا ما په دې لاس باندې خارښت دا ستا په دې لاس باندې خارښت دا څه کا دي کنه چې تاله پیسې را روانې او ګوره ما پیر دې سیا خو دې فقیر نه دي پیر صاحب دا لاس مونږ لري ا دا څه کا دي کنه چې تا دې ما ته غواړم تاسو په نشیب کې درې جنې کې ودینې یو دې مال راځي غره حق نور څه مسالې را دم دم ويم غري کی پیر شه ته دا شي راتو شه کو پیر شه دا زمو غري کی دا زه غري واه تا خارخت نه منه خارخت پیر شه ځل چې مال علاج وکي کنه خارخت را باندې ها علاج ته یو کوم او کنه یو خاصه مال نو دې څه خبره کوي دا غره ولا دا په خاصه پیدا ما چوم ها دم پدام شو ها او دا شي کاجی پیسې رو بچا څه ما څه پیسې نشته مله نو دا خپل دی ولې دا خپل پیره کې راځي بیا به ځان شهرو لري ځه پس شابه ځه یادې ماشه خلک پیرانی نه تجزي دا ورشه شابه شابه مله ځه بیا ور کونیا حق الله حق یم ته خو پیسې مرو نړې بس ټیک کړي حاجا بس خیر دی نه دیونه ګټلې صحیح ده صحیح ده یو پکې داسم صحیح دی ځه نو کنه نه دی کې ثواب هم ده یم دا څه کار دی دایما خلکو ته نقصې غلطه غلطي وخولي تا تا پسې را نشي دا دا واله مونږ خرو زاري به وم نه وخی اسی به وال خرو مسلمان او غي بخښي ټول پیر می تارمن لري کو څه شي دی د دې بي خو بنیادو باسي ټول شپه می خلک پرین ګونو متنګ کړم پیسې می سره بس لا کی وای وای سلام علیکم وعلیکم السلام خپل بیره یا نه پیر صاحب تاسو خدای داسې داسې کوم ټول داسې تعویز مله کړو ټول شپه می پرین ګونو چې کم دینو خلکو ستړي کړم یا یکا زماره چار شمه زمنګ تعویز تیزی تعال بده دا وخت داسې روبه سم سره وکا دا شو پیر کې کوم مربوري رنه جوړو مدوانو نه وی دا شو څنګه دم نه را باندې چولم یا یکا دوسمانه ولی نا بخته بلا نو سو باسه مروینگا کینا کینا پلا بلا بلا راجه نا برسن ناسه کما چه حق اللہ حق یا خوشا جی خوشا یا خوشا دانا نو سو جوخ مکی نمالا یا نلی ما شون ساس کنه دی زبا تاسو تاس چلو خیم تاسو مالا سنگا تابیز را کلو یا یکا دوسمانه اے بی سی او ایک دو تین امرا تا بکی لیکنی کینا کینا پا قطار کسی نی حق ای خدا یا حق سم خارخ جا ماشمانو ځخنونو خراب سمې خورونکا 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 سمې خورونکا